دی یو زم د ما دغه دوی نه ګټ هر څه مطلب دی سره وکړو انشاءالله موږ به خدای پاک سره خدای پاک موږ په ټول شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال. قدرمنو خانجاز یم او دا مهال په تنګي زیارت کلي کې موجود یم. تېره ورځ درې ځوانان چې هغه د څو ظالمانو د لاسه ښکار شو. قدرمنو که موږ وګورو پښتون رالګي او پښتون وژني، که موږ وګورو پښتون رالګي او پښتون وژني، د پښتنو کې یو قتل عام روان دی. موږ ته بعضې خلک وایي چې تاسو تصویر ډېر بدرنګ ورکوئ. نو زه ورته وایم چې د ویاړ او د فخر کار وکړه چې یو ورځ مخکې درشم او ستا باندې فخر وکړم. کله چې داسې ځوانان وژلي کېږي چې هغه د کور یو سرمایه، کله چې داسې ځوانان کېږي چې هغه د شپږو خویندو یو وروري په هغې باندې کور آبادي او وسیلې او دوه ټیمه رزق پیدا کېږي، بیا داسې ظالمان دومره په اسانه رانوالي چې هغې سره کور نه علاقه خپوي، علاقه جاړي. قسم دی چې زه راته قسمي خبره وکړم، نن زما د ترم درېیمه ده، خو دا یو ځانګړلی خفګان و، یو ځانګړلی درد و چې زه مجبوره شوم چې مال زم راشم په دې باندې خپل د صحافت له لارې یو څو خبرې اترې وکړم. قدرمنو که وګورو چې زموږ پښتانه د دغه سنګین د دغه ټوپک سره دومره شوق کوي، نو زه د پښتنو ته او د مخورس خلکو ته دا خبره کومه چې یاد ساتئ قدرمنو چې کوم ځای کې د سنګین او د ټوپک شوق کېږي نو هلته به پښتون ترقي نه کوي. دا یاد ساتئ کوم ځای کې چې د ټوپک او د سنګین شوق کېږي نو هلته به مقبرې آبادېږي. چې کوم ځای کې د پښتون د ټوپک او د سنګین شوق کوي نو قدرمنو هلته قلم ترقي نه کوي، هلته قلم ماتېږي. دلته یو پلار په خولو کې، یو پلار په درد او په تکلیف کې، یو پلار په اوښ کې ډوب دی. او زه بار بیا هم دا خبره کومه چې قدرمنو دا غم ځانګړلی غم دی. دلته که دا خلک راغلي څومره سپین روبي دي، دی کې به نیم نه زیات د زړه بیماري. نو موږ په کار دی چې داسې سپین روبو له خوشحالي ورکو چې داسې راغونډه په خوشحالۍ کې وشي. زموږ کو د پښتنو داسې راغونډې کېږي دومره د خفګان نه ډکي، دومره د درد نه ډکي چې زه هم مجبوره شم چې په دې باندې خبرې وکړم. د دې ځایي خلکو نه به یو څو خبرې کوم او د دوی والدین د دوی د کور مشرانو څخه خبرې کوم. نو موږ سره اوسئ. قدرمنو دا د سجاد بای والد صاحب دی، هغه نه به خبرې اترلم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مشره دا راته ووایې نن د سجاد درېیمه ورځ ده، څومره د انتظامي نه متاثر یې چې څومره مشران دله رالل په دې غم کې د شریک شو، پولیس تر دې دمه څومره پورې انویسټیګیشن وکړو، څومره مطمئن چې دشمن یا دغه قاتل ته څومره ورسېدل؟ یره جی ماله خو ډېر زیات خلک رالل، دا بازو میاګان رالل، د والم رالل او ما ته دا مو ویل چې ته څه وې او مطلب یې زموږ نه څه کېږي نو اونږ ته موږ ته وایه موږ به تاسو سره یو. ما ورته ویل چې تاسو زموږ مشران یې چې هر کله موږ ته څه مصیبت څه مو دغه پېښېږي نو موږ به تاسو ته ویو. دا یو اوس هم جي موجوده ناست دی او څه لاړل جي. ما خپل زوی ته ټلیفون وکړو ماسخوتن چې کوم ځای کې زوی نو هغه ما ته ویل چې 400 سره در روان یم. 400 چې روان یم ما بیا چې دوباره رینګ کوم نو ریسکو والا دا زما موبایل اوچت کړ. نو هغې ویل چې هغوی اکسیډنټ کړی دی عدنان او سجاد احمد خان، دا زما درې واړه بس بچي مې دي. بیا چې لاړو هلته ډي سي پي صاحب ای سی چو صاحب دا ټول ناست وو، هغوی ماله ډېره غټه حوصله راکړه. بله شپه 10 بجې هم دلته رالل. بیا بېګا زه بیا وغوښتم نو زه د پولیس نه تر د اوس ساعته پورې ډېر زیات خوشحاله یم. تر د ډي پي او صاحب نوم چې هغه هم پکې وینا کړې چې دا کسان دې ګرفتار کړي شي او دا دې ونیولی شي. نو زه ازیر وخت کې د پولیس نه ډېر خوشحاله یم. ما نه د پیسو ډیمانډ کړی دي، ما نه پیسې غوښتي. بېګا مې ورته وویل میره جي خیر دی په تاسو ما سره زه به تاسو باندې هوټل کې روټۍ وخورم. نو هغه ما ته چې ډېر مو مجبور کړو نو ولاړ به شو ستاسو په کور کې کو دال پخوي نو هغه دال به وخورو. نو ما ورته ویل جي نن موږ کره دال نشته.
نو هغه ما ته ښه دی چې بیا که تا کره دال پیدا شو نو بیا به درشم او دال به وخورو. نو جي هغې ما سره زه کیدی شي اکثره یا د نشې ګولۍ یا د هر څه ګولۍ وخورم او ویده شم، او ما ته پته چې زمونږ د عمرزو د تانې ډي اس پي پولیس دا ځای هم کې نه دي ویده شوي. زمونږ په کار کې دا نه دي کوشش کوي او انشاءالله ډېر زر تر زر باغوي خپل مقام ته ورسي. او زه کو درته دا ووایم چې زه په یو سړي دعوه وکړم نو زه درته قسم خورم کو زما تر نن ساعته پورې چا سره څه بدي یا زما د زوی یا دا کوم دوه کسان چې شهیدان شوي دي یا د دوی، یعنې مطلب دی چې یو سړي دښمني وي نو دغه ځای کې به دې عدنان سره او زید سره دې سره به زما دا زوی ناست و، بس راغلي چې کوم سره څه چلو بس یو ډز بېتینوخ کې وتلی وو. نو جي زه هېڅ قسم نه دعوه زه په چا اوس کولی شم، او که دعوه هم زه وکړم نو زه په چا ډز نشم کولی، زما وس نشته. او زه عدالت ته دا خواست کوم کو چرې زما دا ملزم ګیر شو نو جي بس روز د قیامت شته، او مطلب یې زمونږ به لاس یو ستا به ګرېواني پاک ورځ به ما سره حساب کتاب کې، خو زه تا نه انصاف غواړم او ته مطلب انصاف راکړه. دا درې داسې ځوانان مړه شو چې ښځې ترې نه پاتې شوې، بچي ترې نه پاتې شو، خو زه تا ته ده ووایم نو مطلب یې د هغوی د ګټې وټې هم څوک پاتې نه شو. اوس زما اووه لوریانې دي او یو زیم زما دغه زوی د ګټې و، هر څه مطلب دی سر وخوړو. خلکه چې دی نو الله پاک ساتي، مونږ د الله پاک نه ډېر امید دی او انشاءالله مونږ به خدای پاک ساتي مو او خدای پاک رزق ورکولو والی دی او مونږ په خپل ځان کې هېڅ اختیار نشته چې کله به مرو. ډېر خلک داسې دي چې هغه دغه سنګین او دغه ټوپک شوق کوي، هغوی ته څه پیغام ورکوي؟ یاره جي زه دا وایم چې ما کره نه ټوپک شته نه تماچه شته نه ساتم، او بله خبره دا ده چې یو سړي سره ټوپک تماچه نه یو ځای کې جګړه وشي نو هغه به تا ته وایي ستا مور وغیم، هغه به تا ته وایي ستا مور وغیم، نو بس مطلب دی خبره به ختمه شي. او که نه هغه سره ټوپک وي او تماچه وي او د ستا مور وغیم دې تماچه وي درست سړي وولي نو دا ښه خبره نه ده جي. زه دا سوال کوم دا منت کوم هر یو خلکو ته چې اول کو یو سړي د کنځله کو ته ځه خبره ختمه شوه، سهار له به هغه ستا کوڅې له ماښام ته ځي او تا نه به معافي غواړي. نو دا قسم ټوپک یې تماچې دا ګرځول او د دې شوق کول ښه خبره نه ده جي. او خاص کر جي کو زه تا ته ووایم چې پنجابیان زموږ نه ډېر مخکې وړاندې روان دي، هغوی سره ټوپک تماچه نه ګرځي بل څه نه ګرځي، او زموږ مطلب دا شوق دی مونږ وي چې تعلیم طرف ته روان شو، مونږ خپل بچو له قلم په لاس کې ورکو او مطلب دا قسم د ټوپک او د کوتکو نه د دې مونږ وساتو. او که یو ماشوم زمونږ یو سړی ووي نو په کار چې الټه مونږ خپل ماشوم بیوو چې تا کې به څه غلطي او که نه مونږ یو ماشوم څوک وي او سهار له ورشو او هغه سړي ستا ښځه او ستا د ما ماشوم ولې بالي نو کېدای شي منځ کې څه ني، او که مونږ جګړه وکړو هغه ماشومان سهار له بیا هغه وي. نو دا قسم جګړې شرمول پردول په ماشومانو په بل په دې معاشره کې مونږ دا هغه کوو چې او مونږ دا وایو چې زموږ په دې ملک کې دی په هر یو کلي کې دی یو کمیټې د امن جوړه شي او په هغې کې د یو جرم کېښودی شي او چې کوم سړي جګړه وکړه او مونږ وله ورځو نو مطلب هغه به زموږ خبره مني او چې ویې نه مني دا مونږ د دې کلي نه وباسو. سجاد پلار هم دا خبره کوي چې مونږ ته د انصاف ملو شي. مونږ پښتانه همدغه بارودو سره غټ خلک یو، مونږ پښتنو ډېر په سختو کې ټایم تیر کړی دی. څنګه چې د سجاد بابا خبره وکړه چې پنجابیان څومره په ترقۍ روان دي، هلته امن دی، هلته ټوپک نشته، او مونږ پښتنو د ټوپک نه یو رواج جوړ کړی دی، دلته کو خادي او کو غمي زمونږ تر غاړه دغه سنګیني. قدرمنو یاد ساتئ، زه بیا هم دا خبره کوم کوم ځای کې چې ټوپک هلته ترقي نه وي، دلته زه یو خفګان زه ټولو مشرانو ته دا خبره کوم په ډېر درد او تکلیف سره چې زمونږ د پښتنو عدالت سو هغه به د جرګې مخورس خلکو جرګې به یې کولې. دلته زمونږ بدبختي دغه ده چې دلته په جرګه باندې پیس دی، دلته که یو جرګه کېږي د هغې هم خپل پیس دی، مشر چې کوم دی خپل پیسلي، د دې نه زیاتې جرګې چې کوم دی پاتې شي. نو زه هغه مخورس خلکو ته یم چې د خدای خاطر وکړئ یا پښتنو تاسو د جرګو خپل پیسونه مالئ، تاسو ځان نه ډاکټران او قصابان جوړ کړي دي چې د جرګو پیسونه تاسو لئ، په دې باندې زیات تر روغې چې کوم دی هغه وغورځېږي او ونشي. څنګه چې د مشر خبره وکړله چې موږ پښتانه د دغه ټوپکو سره غټ شو، خو دغه ټوپک مخ هم پرې نه خوستو، نو ترقۍ به څه ترقي موږ وکړو قدرمنو؟ هم په دغه د شرګردۍ به یادېږو، په دغه یو بدرنګ او غورځېدلي ټکي به یادېږو چې تاسو د سنګین شوقیان یې
نو خدای خاطر وکړئ چې دغه سنګین نه قلار شئ او د امن اواز وکړئ. یعنې داسې خویندې میندې به بیا جاړي، داسې والدین صاحبان به بیا جاړي. دا خلک ولې خلک وژني په دوی څه شوي دي؟ دا خلک ولې خلک وژني په دوی څه شوي دي؟ عقل یې پښو کې دی که سر کې واښه شوي دي؟ عقل یې پښو کې دی که سر کې واښه شوي دي؟ دا خلک ولې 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 دا خلک ولې خلک وژني په دوی څه شوي